بسم الله الرحمن الرحیم. دا ډېر سټوډنټ دا تپوس کوي چې دا لینک په مونږ څنګه یوز کوو. ورکشاپ په مونږ ته څنګه پته لګي. زما د ټایم زما د ورکشاپ تاسو وګورئ، تاسو ما دا لینک شیر کړی دی. دا یو نو دې لینک سره به تاسو داسې کار وکړئ، دا به تاسو کلیک کړئ. دا لینک چې تاسو کلیک کړئ تاسو به دې پیج ته راولي ډایرکټ. اوس بیا دلته کې مونږ نه غواړي سټوډنټ رجسټریشن نمبر یا سټوډنټ آی ډي ورته لیکلی دی. دلته چې ستاسو کوم سټوډنټ آی ډي ده یا رجسټریشن نمبر دی، د 4 زیروګانو نه سټارټ کېږي، بیا ورپسې شپږ انسي اخوا وي. دغه به تاسو دلته ولیکئ. زه فرض که دا یو نمبر لیکمه، 4 زیروګان شو 612300. دا د یو سټوډنټ رجسټریشن نمبر دی. صحیح ده، دا ما ولیکو دې ځای کې. بیا به راشم دا ګرین بټن چې دا سبمیټ پې لیکلی دی، دا سبمیټ به زه کلیک کړم. دا سبمیټ ما کلیک کړو، دلته ماته لیکلی دی چې your workshop is not yet scheduled for your course and group. دا اوسه پورې چې کوم دی زما ورکشاپ نه دی شیډول شوی، مطلب د دې سټوډنټ ورکشاپ لا نه دی شیډول شوی. کله چې دا شیډول شي نو دلته به موږ ته ډیټ ټایم، دلته به ګوره دلته اولنی چې کوم دی دا کوم کورس کوډ به راته ښیي. بیا د هغې نه پس پې ګروپ لیکلي، دلته سټارټ ډیټ پې لیکلي د کوم ډیټ نه سټارټ کېږي ستا ورکشاپ، او اینډ ډیټ پې لیکلي. د دې سره به تاسو ټایمینګ وغیره هم وي. نو دا طریقه کار دی د خپل ورکشاپ معلومات کولو. ډېر اسانه طریقه ده، خو دا ډیلی بیسس باندې چک کوئ. که فرض که شیډول کېږي نو بیا چې تاسو نه مس نشي.